زه به تا ته یو خبره وکړم ښه مفلسي خو ده یو کار به وکړو نن سبا خو ګرد کار پر خبرو ولاړ دی بلکل چې یو ناولده کس رالی ابالا دغه بحث کوه داسې غټ بحث کوه چې ناکه په ناکه ما ته دغه یو دانه افغانستان لاس پورنر به معنا پیدا کړو یا ورته څنګه سو هغه پورنر سودا دې وکړله یا مثال د خبرې ورته هغه پنچپاړس چې دا دوه نه راغوښتي وي تا ول چا ته یې توپه کوم د هغه څنګه سو راورسېده که نه داسې نه نور خو سر خلاص دی ښه معنا داسې راپورته بحث به کوو نو دا ولي وروره ګرده دنیا اوس په دغه چلیږي ما او ستا د جیبه څه ځي خلکو ته به داسې غټ معرفي کېږو نه ورته هغه اتلس کرون چې در رانیولی و چې په ګیټ کې اکشني والی و هغه څنګه سو زه به درته وایم چې هغه معنا د هغه ګیټ سره ولاړ دی بیا مې راایستلی لا نه غټ بنډار سمه ده صحیح دی انشاءالله اوس ته دغه وکړه ورسه چای راوړه السلام علیکم اوهو وعلیکم السلام جوړ بخیر صاحب شی بخیر دا د زیمړي زامن پوره وړي بیا راغله دا یې مو راوله دا جیم په ښه در ولې څنګه یې صاحب جوړ صحت ښه دی شکر دی خیر خونه په خیر دی تم ښه شکر دی صاحب ته ښه په خیره بیداره مننه مننه شکر دی خیر اوسه الله ژوندی لره خوشحاله اوسې یو یادونه ورته وکړه یاره نن دغسې نه ځینې ځو نن خپل پور ځینې اخلو ووایه چې درلوده یم ستاسې بې ویلو مې در کولې اور هغه دې بس خلک راغی اوس موقع پیدا کړه د خبرو السلام علیکم وعلیکم السلام اوس یې ورته ګوره پیغام ما ته لږ راواچوه ډېر مه راچوه سمه ده تا دغه څنګه کوي د دوبۍ څه چې دي هغه دوه دانې ایفون 14 راغوښتي وه چې تا ول دا رنګونه د سرو زرو دي هغه راورسېدل که نه څلور دانې د افغانستان لاس پورونه رانې رانیول څلور دانې رنګه هر یو جلا جلا رنګ دا به په دا ژمي کې به ریګو ته پکښې ځو په دوبي کې دا ارغنداو دا لیبه باساب ته داسې به پکښې ځو دا څه کوي صاحب دا څه کوي دا دی مشوره وه واګې وه قولونه خبرې دی وه مشوره ګرده یېرې دي زموږ ستاسو مجلس پر هغه حال هغسې پاته بېانصافي ده نو دا سړی نه کوي ته باور وکړه زموږ ستاسو مجلس د هغسې پاتې دی مشوره وه دی واري لکه څنګه مجلس پاتې زما او ستا مجلس څنګه پاتې دی ورته وګوره دا رقمال یې جوړ کړي دي هغه 2018 کرون نه دی سپین ښایسته رنګ دغه یې رانیوي 2 ورځې نه دی چلولی 2 ورځو خدای دې مې غاړې نه بندې کړه 3 ورځو کشر زوی یې راویستی داسې د 9 کالو زوی دی د کور په ګیټ کې ووالي کور په ګیټ کې ووالي ګیټ یې چپه کړي کرون مات دغه بانټ داسې مات هلته ولاړ دی ولاکه بیا چا لاس لا ور وړی وي وایي شکر دی هر څه لري ته ورته وګوره سال یې جوړ کړي خبر یا قولونه دا څنګه کار دی ته دی مشهور انډیوال سړی ما او ستا مجلس هغسې دی چې خدای راکړي په هغه ورځ یې در کوم ستا خپل حق دی وروره ناګاره نه دا خبرې دا مارکسان و دغه کرونونه و دا ایفونان دا لیونی زرو رنګان د ایفون دا ولاکه مې درنه نه لیدلي دي اورېدلې مې لا نه وه دا اوس کوم دا لیونی دی ته ستا ماغزه خراب دی او پاګله هغه رولکس نه دی هغه زرغونه رولکسونه دا یې د چین راوغوښتی خپل کارت ورسره دی هر ځای پور نو مې درته څو ورځې مخکې چې درځه ورځو تاولیان یې لري رقم نه کېږي او زه لیونی ته وایي غوږ ونیسه دا وزې خبره نه ده ته خو وارې غوږ ونیسه دونه کارباج روان دي زموږ پیسې نه راکوي راغ مه لرم دا د هر چا مخ ته سړی نه وایي دا خبرې اوس یې ته زموږ څه پټوي احمد بچا پټوم یې نه ته چپ زغ مه لره پیسې یې بندي کړي دي او دته هر چا مخ ته مه وایه دا بله موضوع ده دا سړی د هر چا د مخه دا خبرې نه کوي موضوع روښانه که دا څوک دي نو څنګه کار دی چپ سی واري غږ مه لره دا زما پوره وړي دي په پور پسې راغلي دي ته بلا دې بانډار ته شروع هغه هم بله موضوع ده ای دا حاجي صاحب د خدای واولاکه لري دا سهار نه دی درشتنې لري ولاکې لري ګوره سهار مې د ګیس ته وتوله مال د ګاز پیسې راکړه مال د ګاز پیسې راکړه دا ډبه به ډکه کمه دې شغوانې به په جیب کې دې شغوانې وې باره مې ورته ویله مال یې 500 خوره برابر کړه چې ګاز ور واچوم د خدای ولاکه لري دغه دې شغونه ځای خبرې سره واړولې
یا لري ولا کې لري راځي صاحب دا هم لیونی دی دې پر خبرو غوږ مه نیسه ته باور وکړه موټرانو دا زموږ بله موضوع ده بله موضوع ده بله څنګه موضوع ده زموږ ته پټوې ورته نه پټو مغزه بیا درته وایم هم دا موضوع ستا مغزه خراب دي ولاړ سه څه موضوع ده موضوع نسته ځه ولاړ سه وای زه څه خبره مې دا ستا پوره وډې چې ماشاءالله ستا رپانې خو اشاره به دې کړې وای